طريقه خبره دي او جفت مرتاخست دي او د انجینر سره سفي ولاده فانا چې انګلند کې سيږي ما کور پتا جنت ما د پړې خو مسکه مسکه شاغزينه والله ستلز نن شل او نظر افغانه اختر خو ستاخ هسته شو جب کې واچول او جب کې واچول دادم ای دادم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته اتیشتم رمضان وم تاریخ سلورم میاشتی 2023 کال نن روز توزیم برابر کړی هغه خویندی کندی او یتیمان چې داتا فاونډیشن سره راجستر دی سروي شوی مخکې لدی چې موږ دې ته مواد ورکو د دې کور سیړنه ټوله شوې ده دې موږ سره الریډی راجستر او خپل فورمې خپل آی ډی کارت ورسره دی نو ان شاء الله جی توزیع کو ترپیا پوریزم ملتیا او کوي خدا سره رښتیان د زړه نه خپه دي چرته پویګم اختر کالی او د اختر سپلای د اختر سیرینی چانه دا ور کړی هغه ستورو چې په لندن کې دی هغه ته وای کنه سخت دی یا خدای پاک غیب کې قضاوت کوي دغه سی کار کوي تاسو په غیب کې قضاوت کوي دیم کوي هغه سخت دی او هغه بیچارهګان څونه دته وفادار دي هغه دروغ وي که زه دروغ یم زه صحیح یم هغه دروغ وي خدای پاکه دقه حل دی ورېږه ځنو خفه دی سړی راځه ته ما سره راځه مخکې راځه سړی خبر نه دی او ګفت هم ورته اخیستی دی او د انجینر صاحب صفي الله د خوانه چې انګلینډ کې اوسېږي مشر ورور دی او د قضاوت هم وکړو هغه سخت دی او هغه بیچاره دته څومره وفادار دی خو خبر نه دی ځکه څومره ورځ د خفه هم دی او داسې خفه دی چې غرق خفه دی ما د پاره فرښتې ژوند له تا نه عبادت دی ته د ژوند د غره چینه یې مور خوږې بس لازونه کوي نو دا وګورې وګوره ته ورته ما ته وګوره دا ستا دي دلته وګورې ته وګوره ما ته خدای پاکه جاړي سړی خدا مه جاړه سره وښه دا کالین ستا دي وښه ته اوس ګوره شې شېر ته اخېستې ګوره ما ته وګوره دا دې یو جوړ کالی اخېستې ګوره ورته ونیسه نو په جاړه مانو کنه ګوره ورته کنه مه جاړه صحیح شو جنت دې ما د پاره فرښتې ژوند له تا نه عبادت دې ته د ژوند دا شي سړی مالدار شو ته دا وګوره شیشې دې ته وګوره دوه جوړه کالی دا دې یو کاټن دا دې بل سفي لالا ليګلي سلام واچو ورته سلام سفي لالا ته سلام واچو دوا ورته کوي او به شک دي څنګه دعا کوي ته ورته لاسونه پورته کا مشر رور دي ښا دعا ورته وکړه کومه دعا ورته وکړه لاسونه پورته کا نو درا درن قربان کړم خپل سرا درن قربان کړم شاعر می در نظر شاہ زندگی می در نظر شاہ خوشحالی می ستار ازاد اتا خورون سفی لالا تو نه نه زما ورور دی او اتا اجا بلسی لالا زوی نشتا نشتا ما دوه ما دوه دوار تا کئی چالا زوی ورکی وست پیسی وش پارا دوار خودیو کاز دوار دری سالور تیزا شپاگ وات نه لاس یو لاس دو لاس پیار لاس سوار لاس تیزل لاس شپار لاس ول لاس اتل لاس نو لاس شل
او لزر افغانه اختر خوستا خسته شو جب کی واچون او جب کی واچون دا ما دا ما واچو زا او ستادی ستادی ستا ستادی ستا ستا شو دا سفیل علا لیگری او جب کی واچون بده پیسو بنه سکی دا یه دا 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 کلاب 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 د کلاب فیستی دبل اوو اوو من علی دی ها مل مان راضی من علی هیت هیت مت مالا کنه من ها من علی دی نا خو غریب تم پک ورکی بیا غریب ما شومان تم ورکی بیا سید زجب پک نو مور خگی مور ماکور پت تاسو مزدور او خود ستادی دروغ نه پار فرښتای جون لتا نه عبادت ده ته د جون اتر مور خوږی مور مور خوږی مور بکلا شمنا جوڑا ستا جڑا مت یادیگی دا بس دا دی کیا گا دی بودی بودی نه نه چیه بای بودی یو یو حق دی پا ما غر دی دا بس نگا پورا کیگی تچینی خدای دن کلی زما جون بسن تیریگی خدای دی داسی چیر نکلی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ دی بد نظر او ساتی رو اس مبیز دی علا تا دعاو کا سفیل علا تا دعاو کا مشاءاللہ او مشاءاللہ یلا زوی ورکی اللہ زما زوی زما ورارے دی دو ورارے دی ما دوام ما دعا ورتا کوي او دا یاته اورور دی اورور دی دوام اتا ټول ته دعا کوي او تخپل رور ته دعا کوي صحیح ده زانو اوس راځه بچیا پیسې دام دستا دی اوس خو دیار شي وخت اوس په دا بوري چلی نو اوس چلی خوشحاله دی مور خوږې مورې دوه دانې ته اچوم صحیح ده وروره او زکه چې په څو زور دی مور خوږی مورې وای ځان در تلګې کړم ک جهان در تلګې کړم مالو در درن قربان کړم ک خپل سرا درن قربان کړم اختر د ستا دی اختر د دې سره دی دواړو دی زندگی میں در نظر شاہ اختر دچا دے پزل دچا اختر دچا دچا دے سوک اوه اختر ما دو دے نور دچا نہ دے زبے نو زما خان کا بے مور خگی مورے کور پتا جنت دے مد پار فرښتے جون لتا نه عبادت دے ته د جون د غر چینه دغه ما پر ټول مان چی شي دلته شواله کا ها مس ما نه ما زما ما او ولې مړ مړ ته خبرې کې بس ما ورور د کم دي نشي ما سره به کار څوک کوي مړ خې مړ مړ څه فائدہ لري نه او دا یې زما خاورې خاورې ته ځي زما علاقه الله کور ته ځي صحیح مش دا الله دې توت بادم در باندې لګي زما قربان جنت دې ما د پار فرښتې جون لتا نه عبادت دې ته د جون د غر چینه مور خوږې مورې الحمدلله ثم الحمدلله هری خورتا مواد تسلیم شو
الله دې په خپل دربار کې قبول کی او د زکات کوونکي دې الله زکات قبول کی. زه خو بار بار وایم چې کوشش وکړئ هر هغه کار کوئ یو سیستم باید ورته ووسي، یو نظام ورته را جوړ کړو، هغه نظام باندې مخکې لاړ شو. موږ او تاسو دا زموږ او ستاسو د کونډو خورګانو د فوډ توزیع برخه ده او د دې دپاره حق سپارل دي. د دې نارینه څوک نشته چې مواد ورته وسپارو، دا تورسری دي، دی ته به سپارو، دی به خپل حق وړي، خپله به نوشي جان کوي او د زکات کوونکي دي الله زکات قبول کړي. دا تیشتم رمضان و، دوم تاریخ د څلورمې میاشتې 2023 کال، او زه په نورو باندې هم غږ کوم چې دا مهمه نه ده چې د چریټي یا د خیریه بنسټ سره د کومک وشي. کوشش کوئ حق نوم د الله دی چې حقدار ته یې ورسپارئ. په دې کې ډیری خلک موږ نه خفه وي چې موږ سره کومک، موږ سره مرسته، زیاتر پکې خپلو خپلوان خفه وي. اے کلیواله، هی دوستا، هی ملګریا، مه خفه کیږه. دې کونډې خور چې واخیستله لکه تا چې واخیستله، تم کوشش وکړه چې دغسې د ګاونډ کې خپلو سره مرسته وکړي. لاړ شه، غریبي وکړه، مزدوري وکړه، موږ په خبرو مه خفه کیږه. الله تعالی وایي ټوله نړۍ خفه کړه خو ما خوشحاله کړه. حق نوم د الله دی. الحمدلله د سلو کونډو خورګانو حق ور وسپارل شلو، الله دې په خپل دربار کې قبول کړي، او الله دې دې باندې د حیا څادر ورخور کړي، او الله دې د نړۍ په ټولو مسکینانو، فقیرانو، بېوزلانو باندې مرسته او کومک وکړي. نن خو ده خپل توفیع لاس کې نیولې دي او پیسې نوشي جان کړي، فورمې په ما راټولې کړې، دا نور اختر کوي، موږ نه خدای پاماني اخلي که نه. هو اختر کوي، اختر مبارکي خو ورکه، راشه مخکې شه، مخکې شه، اختر مبارکي ورکه، سلام واچوه اختر ټول ته. ټول ته سلام علیکم. پرنه خوشحاله اوسې. د ټولو د عطا فاونډیشن مرسته کوونکو او په ټیم کې مخلصو ملګرو او دې تر څنګ زموږ په کاروان کې یو ځای کېدلو نه ډیره زیاته مننه چې په دې رمضان کې له موږ سره دا غږ بدرګه کو، خپل زکات او مرسته یې وکړله. الله دې ورسره مرسته او کومک وکړي. په اډوانس کې د کوچني اختر مبارکي د نړۍ ټولو مسلمانانو ته وایو. الله دې ټولو مسلمانانو ته ښایسته اختر، ښایسته اختر ولرئ. دا وه د نن ورځې خپرونه. تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم. ښه وه. مور خواږې مورې مور.